چې څومره ژړېدی شي هومره ژاړه په روژه کې بخښنه د ګناه له رب نه غواړه په روژه کې چې څومره ژړېدی شي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، د روژې د ځانګړې خپرونې مینوالو په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست، الله رب العزت مو خوشحال لره. دا د زه محسن احسان یو ځل بیا روژه په اسلام او ساینس کې خپرونې له لارې ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر سوی یم، په دې هیله چې تر پای تر شیبو راسره مل پاتې شئ. مدې ساته تل خړوب په تلاوت پام نشي د زړه للما درنه شاړه په روژه کې چې څومره ژړېدی شي هومره ژاړه په روژه کې بخښنه د ګناه. روژه د سترګو درملنه کوي. روژه د سترګو لپاره پوره درملنه ده. هغه سترګې چې اوښکې کوي او یا یې دید خړ وي، د روژې په نیولو سره به یې دا ټول مشکلات حل سي. دا ځکه چې روژه په مستقیم ډول سره د انسان د دید پر نظام باندې مستقیمي اغیز لري. روژه په مستقیم ډول سره د سترګو فشار کښته کوي. هغه مایع مواد چې په سترګو کې شتون لري د ځینو ناروغیو له کبله لوړ فشار خپل کړي، چې پایله یې د سترګو اوښکې او بیا ړندوالی دی. خو روژه د دې ټولو ناخوالو لپاره پوره درملنه ده. د روژې یوه طبي ګټه دا ده چې هر هغه څوک چې د سګریټ او یا نسوارو معتاد وي کولی سي چې په روژه کې یې پرېږدي. دا ځکه چې کله یو انسان 18 یا کم و زیات ساعتونه یوه نشهیي شی استعمال نه کړي، نو د داسې ملکي نشې پرېښودلو لپاره چې هم ځاني او هم مالی تاوان پکښې وي یو انسان ته ښه فرصت بلل کیږي. او کله چې د یو عادت یا نشې پرېښودل تر 1 میاشتې پورې وځغیږي، نو د ټول عمر لپاره د هغه عادت یا نشې پرېښودلو کې هیڅ سوال نه پیدا کیږي. خلاصه دا چې روژه د نشهیي توکو د پرېښودو لپاره یوه غوره درملنه، پاملرنه او موقع ده. روژه د معدې اسیدونه یا تیزابیت کموي. د روژې بله ګټه دا ده چې اسیدونه کموي، او دا هغه اسیدونه دي چې د معدې د جوش او بدهضمۍ سبب ګرځي. هغه کسان چې تل د معدې نه شکایت کوي او انتیني اسید درمل خوري، په دې باید پوه شي چې روژه د دوی د معدې ټولې ناخوالې له منځه وړي. پروفیسر حسیني دا په ثبوت ورسول چې روژه د خوارځواکۍ سبب نه ګرځي. دا ځکه چې روژه نیونکي هم په پیشلمي او هم په روژه ماتې باندې هغه څه خوري چې محدودیت نه لري. د روژې په میاشت کې پر 2 ډوله شاګردانو باندې خپله تجربه کړې چې مسلمانان او غیر مسلمانانو. د راپور ورکړ چې د هغو شاګردانو د غذا نسبت چې روژه یې وه او د هغو شاګردانو د غذا نسبت چې غیر مسلمانانو او روژه یې نه وه هیڅ توپیر نه و، بلکې د مسلمانانو د غذا انرژي تر غیر مسلمانانو ډیره وه. دا ځکه چې مسلمانان هم په روژه ماتي او هم په پیشلمي کې هر غذا په پوره اشتها سره خوري، چې د ارواپوهنې د علم په اساس دغه خواړه بیا نسبتاً هغه خوړو ته ډیر ګټور وي چې په پوره شوق او اشتها سره ونه خوړل سي. دا چې هر مسلمان روژه په خپله خوښه نیسي، د دماغ هغه برخه چې ټول بدن کنټرولوي هغه په روژه کې انسان تږی او یا هم وږی سي ډیر ژر خبریږي او پر بدن باندې فشار راولي چې د بدن اوبه او انرژي کمه نسي، چې دا په خپله وزن کموي او هغه حجرې چې له فعالیته غورځېدلي وي هغه له منځه وړي. په روژه کې یوازې ټاکلي خوراکونه خوړل کیږي لکه پروتین، شحمیات او داسې نور، بلکې په ځانګړي ډول سره په روژه مات باندې خواږه شیان خوړل کیږي لکه خورما، جوس، میوې او نور چې دا په خپله هایپوګلیسیمیا صورت نیسي. د خوراک وروسته کله چې له روژه ماتې نه وروسته لمونځ کیږي نو میتابولیزم صورت نیسي. دا چې په روژه کې 20 رکعاته تراویح کیږي نو هغه کالوري
چې لاسته راغلې ده هغه په تراویحو کې سوځل کیږي، پاتې انرژي په مفاصلو او بندونو کې پاتې کیږي. سلمان بن عماره رضی الله عنه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل کله چې یو څوک د روژې د ماتولو تکل وکړي نو په خورما د روژه ماته کړي، دا ځکه چې د برکت سبب دی. که چیرې خورما نه وه نو په اوبو سره دې ماته کړي، دا ځکه چې پاکي پکښې ده. ترمذي مشکات شریف. هومره ژړېدی شي هومره ژاړه په روژه کې، بخښنه د ګناه له رب نه غواړه په روژه کې. شي هلته بیتنده د کوثر په اوبو ماته، شي هلته بیتنده د کوثر په اوبو ماته، چې دلته د چا وچا شولغه. روژه مات په اوبو سره لکه څرنګه چې مخکې یادونه وکړه چې فخر الموجودات حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د روژه ماتې لپاره 2 شیان یاد کړي وو. لومړی په خورما سره روژه ماتول چې په پوره تفصیل سره د خورما په ګټو باندې د قرآن کریم، احادیث نبوي صلی الله علیه وسلم او د نوي ساینس له نګاه ورباندې پوره رڼا واچول سي. دوهم شی چې خاتم الانبیا صلی الله علیه وسلم ورباندې روژه ماته کړې او امر یې هم کړی دی هغه اوبه دي. نو اوس غواړو چې د اوبو پر ارزښت باندې یو څه رڼا واچوو او پاتې دې نه وي چې فخر الموجودات صلی الله علیه وسلم چې د هر شي امر کړی دی هغه له ګټو، لورینو او رحمت نه ضرور ډک وي. او دا یو نړیوال واقعیت هم دی ځکه چې د نړۍ ټول ساینس پوهان، فلسفیان، حکیمان، طبیبان، روناندي، مفکرین، سیاستوال، علمی شخصیتونه او مخور کسان ورباندې په یوه خوله دي. اوبه په قرآن کریم کې په عربي ژبه کې اوبو ته ماه ویل کیږي چې په قرآن کریم کې د ماه توري د نطفې لپاره هم استعمال شوی دی او کله هم د ماء توري د دوزخ د ایشولو او ګرمو اوبو لپاره هم استعمال شوی دی. په قرآن کریم کې د اوبو توري 15 ځله راغلی دی. او زه غواړم چې یو څو ځایه یې ذکر کړم. لومړی بسم الله الرحمن الرحیم وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. سورة الانبیاء ژباړه له اوبو څخه مو هر ژوندی شی پیدا کړی دی نو آیا دوی ایمان نه راوړي؟ بیا الله جل جلاله فرمای الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. سورة البقرة ژباړه هغه الله چې ځمکه یې درته غوړولې ده او اسمان یې درته چت کړی او له اسمان یې اوبه را اورولي او په همدې اوبو یې ستاسو د روزنې لپاره هر ډول میوې را بهر کړي. دا چې تاسې په دې پوهیږئ نو د الله سره سیالان مه ګرځوئ. بیا الله جل جلاله فرمایي وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. سورة البقرة ژباړه له دې تیږو څخه شته چې وچ وي اوبه چینې ترې راووځي. بیا الله جل جلاله فرمایي وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا. سورة الأنعام ژباړه او د هغه الله هم هغه ذات دی او دغه الله هم هغه ذات دی چې له اسمانه یې اوبه راکوزې کړي او بیا موږ هغه په وسیله ټول زرغونېدونکي شان نباتات را ایستلی دي او بیا مو له هغه څخه شین کښت را ایستلی دی. د روژې د ځانګړي خپرونې مینوالو خپرونه ادامه لري خو له لنډې دمې وروسته. رمضان مرحبا رمضان مرحبا د جنتونو زارع میاشت غفران مرحبا
میاشت غفران مرحبا میاشت غفران مرحبا لفضلت او لرحمت ځینې ډکه میاشته لفضلت او لرحمت ځینې ډکه میاشته دی رحمتنا مسلسل لکه باران مرحبا لکه باران مرحبا دی رحمتنا مسلسل لکه باران مرحبا لکه باران مرحبا وزړو وینځلو تراغلی رمضان مرحبا رمضان مرحبا رمضان مرحبا د جنتونو زارعه میاشت غفران مرحبا میاشت غفران مرحبا میاشت غفران مرحبا محرومی مکړی یا الله ستال شاهی میلمستیا محرومی مکړی یا الله ستال شاهی میلمستیا دا عرش تر سیوری لاندې ناست نیک بندگان مرحبا نیک بندگان مرحبا دا عرش تر سیوری لاندې ناست نیک بندگان مرحبا نیک بندگان مرحبا وزړو وینځلو تراغلی رمضان مرحبا. د روژې د ځانګړي خپرونې مینوالو بیا مې هم سلامونه او نیکې هیلې احترامات ومنئ. خپرونې ته راګرځو. خپرونه د سوالو او پوښتنو برخې ته راځو. سوال: موږ په داسې ځای کې اوسیږو چې هلته ټول اهل حدیث دي. دوی په خپل مسجد کې 8 رکعاته تراویح کوي. موږ څه وکړو؟ جواب: دا چې تراویح سنت مؤکد کفایي 20 رکعاته او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه 20 رکعاته کړي. د ټولو صحابه کرامو په شتون د ټول امت ورباندې اجماع ده، نو دا اړینه ده چې 20 رکعاته وشي او تاسې هلته له دوی سره 8 رکعاته په جماعت سره وکړئ او نورې پردن پردن وکړئ. وکشي نازل د رب کلام د سپین قرآن مرحبا سپین قرآن مرحبا وزړو وینځلو تراغلی. سوال: ماښام امام صاحب 2 رکعاته تراویح وکړې، سلام یې ونه ګرځوئ او بیا ولاړ شو. پرله پسې 4 رکعاته تراویح وکړې. جنجال داسې پېښ شو چې دا څو تراویح او څو رکعاته شوې. جواب: تراویح باید 2 رکعاته په یوه سلام سره ادا کړل شي. دا چې 4 رکعاته په یوه سلام ادا کړل شوي دا 2 رکعاته شوي دي. ځینې خویندې د حیض د میاشتنۍ ناروغۍ د کنټرول لپاره په روژه کې دارو درمل خوري چې ناروغي یې بنده او روژه ونیسي. په شریعت کې یې حکم څه دی؟ جواب: د حیض میاشتنۍ ناروغي بندول په شریعت کې هیڅ پروا نه لري، خو یو شرط دا پکښې دی چې دغه دارو درمل چې د حیض د کنټرول لپاره استعمالیږي باید د ښځې وصحت ته تاوان ونه رسوي. آپ کی مسائل اور ان کا حل ټوک 3 پاڼه 388 شهید مولانا یوسف لدیانوي رحمه الله. تراغلی رمضان مرحبا رمضان مرحبا رمضان مرحبا د جنتونو زارعه میاشت غفران مرحبا میاشت غفران. سوال: که چیرې یوه ښځه د داسې اوبو څخه تیریږي چې د دې تر نامه پورې ورسیږي، آیا روژه یې ماته ده که یا؟ جواب: که چیرې اوبه داخلې نشي روژه یې نه ده ماته. خیر الفتاوا ټوک 4 پاڼه 18 استاد العلماء حضرت مولانا خیر محمد جلندری رحمه الله. روژه کې بخنا د ګناله رب نه غواړه په روژه کې چې څومره ژړېدی شي. سوال: آیا په انهیلر سره روژه ماتیږي که یا؟ جواب: د انهیلر پمپ د استعمال له کبره روژه ماتیږي.
که د یو چا روژه وه او ډیر مجبوره شو نو انهیلر دې استعمال کړي روژه یې ماته د قضا یې شته او کفاره یې نشته. او که د یو چا ژوند بې له انهیلره ممکن نه و نو روژه دې نه نیسي او فدیه دې ورکوي. یادونه انهیلر و دې ته د نفس تنکۍ چلم یا پمپ وایي. دا هغه چا چې نفس تنکیږي ډاکټران دغه ورکوي او هغه ناروغه یې کشوي. دا چې په انهیلر کې یوازې اکسیجن نه دی او دارو درمل ورسره سته له همدې کبله روژه ماتوي. فتاوی حقانیه ټوک څلرم پاڼه 170 شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحق دارالعلوم حقانیه کوړه خټک. رب نغواړه په روژه کې شي هلته بیتنده د کوثر په اوبو ماته. سوال: که چیرې یو څوک د ډیرې تندې څخه روژه ماته نه کړي او مړ شي د دې حکم په شریعت کې څنګه دی؟ آیا د ځان وژنه وکړه؟ آیا د ده جنازه باید وشي که یا؟ جواب: که چیرې د یو چا روژه وي او ډیر تږی سي او د مرګ بیره وي نو ده ته اجازه شته چې روژه ماته کړي. او که چیرې روژه ماته نه کړه او وفات شو نو دغه ځان وژنه نه ده. پر دغه به هم الله جل جلاله اجر او ثواب ورکوي. باید کفن ورکړل شي او جنازه یې وشي. و دې کس ځان وژونکی ویل دا جاهلیت دی. خیر الفتاوا ټوک څلرم پاڼه 42 فتاوی دارالعلوم دیوبند ټوک شپږم پاڼه 270 مفتی عارف بالله حضرت مولانا مفتی عزیز الرحمن عثمانی. تندې زور دی رب رحم او مور د شهید زوی قبر ته لاړه په روژه کې. سوال: که چیرې وسترګو ته دوا واچول شي روژه په ماتیږي که یا؟ جواب: که چیرې په روژه کې وسترګو ته دارو درمل واچول شي هیڅ پروا نه لري، روژه یې صحیح ده. فتاوی عالمگیری ټوک لومړی پاڼه 190 فتاوی مجیدیه ټوک دویم پاڼه 203 فتاوی دارالعلوم دیوبند ټوک شپږم پاڼه 258. رب په حکم وتړل شي کلک په زنځیرونو شیخونه د شیطان لاعن ویجاړه په روژه کې د رب په. سوال: که چیرې حامله ښځه خپله معاینه کوي یعنی یا کومه الله یا لاس په فرج کې د ښځې داخل شي آیا په دې سره روژه ماتیږي که یا؟ جواب: په دې کې باید ډیر احتیاط وشي. که چیرې ګوتې لاس او یا کومه آله په اوبو تیلو او دوا باندې لنده وي روژه فاسده ده. در المختار علی شامی ټوک دویم پاڼه 99 خیر الفتاوا ټوک څلرم پاڼه 70 په روژه کې عمره بهترینه موقع بیا درته رب درکړه د زړه دردونه بیا په اوښکو ژباړه په روژه. سوال: په روژه کې مسواک وهل او یا هم د وریو د وینو له کبله منجن استعمالول څنګه دی؟ جواب: په روژه کې مسواک وهل روا دي او منجن استعمالول هم پروا نه کوي، خو باید احتیاط وشي چې د منجن اثرات ونس ته ولاړ نشي. د منجن د استعمال څخه وروسته باید خوله ښه پرېول شي او منجن استعمالول منکروی تنزیهي دی په روژه کې. مخلص فتاوی دارالعلوم دیوبند ټوک شپږم پاڼه 256. عمره ژاړه په روژه کې بخښنه د ګناه له رب نه غواړه په روژه کې چې څومره ژړې. سوال: که چیرې د وریو وینه ونسته ولاړه شي روژه څنګه ده؟ جواب: د وریو وینه که چیرې ونسته ولاړه شي روژه فاسدیږي او قضا یې لازمه ده. فتاوی دارالعلوم دیوبند ټوک شپږم پاڼه 262 مفتی اعظم عارف بالله حضرت مولانا مفتی عزیز الرحمن عثمانی. تلاوت د زړه للمدې ساته تل خړوب په تلاوت پام نشي د زړه. سوال: په روژه کې مې په خوب کې خولې وینې کړې وي چې راکښېنستم وینه مې په خوله کې وه روژه مې څنګه ده؟ جواب: روژه فاسده ده، قضا یې لازمه ده. فتاوی دارالعلوم دیوبند ټوک شپږم پاڼه 262
مفتی اعظم عارف بالله حضرت مولانا مفتی عزیز الرحمن شهل تبيتم د کوثر په اوبو ماتا. د روژې د ځانګړې خپرونې مینوالو، زموږ د نن ورځې خپرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا چې ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږو، تاسو ټول په لوی الله جل جلاله سپارو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. وجاءنا رمضان باليمن والإيمان تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم الصدق والصبر والإحسان، والصبر والإحسان.